يا چې پیدا شو محمد اخر زمانہ تیار لاړ تمامي ملک شروع خانا يا نور د خدای او زلي دل په دنیا کې او بخ بیدار شو په دنیا کې د انسان یکړو شروع تبلیغ سردار د مرسلانو او یو الله تیرا بلل ټول مشرکان ودا به ویل چې د یو الله تابع شي بس دې مجوړوي غټو نه خدایا نه یو کافر بډای شو خبر د حالا د خفغان اوخ کې اتللی پګریوانا یو پندو کې یې پسر کړو چرتا تختینو او بد نصیب وای په دواړه مخزان ډېر ستړي کې ناست په ولار کې خدای پیرا وستو سردار دو جهانا یا پاک رسول د بډای وکړل پختنا او س سبب دې چې کوي داسې ګریان دی بډای ورته ویل ورا زلمیا دی مکه کې پیدا شوه دې او ځوان هاغ خلکی پزور مسلمانان کړل او د چاپلار نک چې مخ کې مشرکان یزدا غدلا سبل طرف ته تختما او حسین چې پس پین سر راولم ایمان وکدا پندرا سر واغ ظلمیان او دا بستار سر وی ډیر لوی احسان بل بډیر پیسی در کلم سیل د پارا کیا او زل د کلم داخل تر خپل مکان پاک رسول اوی پیسی می پکار ندی مال دولت تو گے نیم د انسان شاب شاب بوڑے پندی را پسر کلا رب د پار در سرا کو محسان یا پاک رسول پا مبارک سر پن پسر کلو افرین دی وی پدا سی خاندان بوڑے مخ کی پاک رسول ور پسی درومی لکن مرچی وی تیاری پس روانا خادم جان بوڑی شو داخل پکورا پاک رسول توائی شمدر نا قربانا یا اس چی سغواڑی حغا در قوم تالا یا پا اخلاص دی زما کڑے دے خدمت و دولتونا اس رسپین در قوم تالا و چی دی ختم شی د عمر پری غربت یا پاک رسول اوی دولت می پکار ندے یو خبر در تکو مد عبرت هاغ داد چی ایمان را باندی روڑی او من را باندی ختم رسالت دا ایمان روڑو فیده دی دخپل زانده روح و تن بد خود بچ کری دا زخمت یا بوڑے اوی زوان سو کے رات وایا او خو انسان را تخکار شوی دا سعت یا پاک رسول اوی زهغا پیغمبر یمانو و چی زما د لاس وی په مصیبت بوڑے اوی کلمہ رات بیان کلا وچ بهر شم د تیارو د جهالت پاک رسول وی بوډه وای چې خدای یو دے
وشريك نلري خالق رب العزة يا بوڑے اوے کلمہ ایمانی روڑو و پا آخر پی فضل اکڑو لو قدرت یا دیرخ کسا دی اکڑا خادم جانا پاک اللہ دی تال درکڑی پری جنت